گرانو مینوالو، السلام علیکم. نن به فلم ساز او هدایتکار ارشد خان په کامیابۍ د ډایرکټرۍ باندې خبره کوو. خو د هغې نه مخکې دانې لونګ راته په جام کې واچوه، ښکلی د خپل رنګ راته په جام کې واچوه. عباس خان خامخا لازمي سبسکرایب کې. ډیره مننه، ډیره شکریا. هدایتکار ارشد خان د پښتو د سلیما یو کامیاب، یو ټیلنټډ او یو ذهین ډایرکټر دی. د کامیاب فلمونو یو کامیاب او یو لاجواب ډایرکټر دی. هدایتکار ارشد خان ډیر هټ هټ فلمونه ورکړي دي، لکه بدماشي دا خیال کوه، اعلانې جنگ، کشر خان به نه چیړي، داسې نور بلا فلمونه دي. اوس را روان چې کوم فلمونه دي، اوس خو مې زړګی شو کې شاهد خان، جهانګیر خان ډیر بلا اکټران پکې اغوستي دي، او ډیره زبردسته کہانی جاندار مکالمی دي پکې. هدایتکار ارشد خان د خپل فلمونو او د ډایرکشن باندې سره ډیر محنت کوي، ځکه چې دی چې کوم محنت کوي نو د هر یو فلم ځکه هټ کیږي. هدایتکار ارشد خان دا هم وایي چې زه د فلمونو سره د ګانو له هم ډیره توجه ورکوم، بهترینې ګانې، بهترین میوزیک وله هم کوم، ځکه چې د فلمونو سره ګانې هم ډیر غټ تعلق او اثر غورځي. په کوم فلم کې چې ګانې نه وي نو هغه فلم ډیر فلمونه دي چې په هغې کې ګانې نه دي راغلي، چاپ شوي هم دي. هدایتکار ارشد خان یو تجربه کار او یو ټیلنټډ ډایرکټر دی، او د پښتو د سلیما یو کامیاب او یو فلم ساز ډایرکټر هم دی. ارشد خان چې کوم پور کوټې اختر باندې روان فلم دی سره جوړه، د هغې کاسټ مکمل شوی دی. هدایتکار ارشد خان په هغې کې فلم سٹار شاهد خان او فلم سٹار ارباز خان پکې هم دي. د دې کاسټ مکمل دی، کہانی مکمل ده، تور کوټې اختر فلم دی. ارشد خان له پکار دی چې اوس خو مې زړګی شو فلم چې څه شوټنګ پتلې دی او څه شوی دی، هله پکار دی چې دا فلم زر تر زر ریلیز کړي، ځکه چې ارشد خان ته مینوال دې فلم ته ډیر په انتظار کې دي. ارشد خان ډیر وخوښ شو فلم د سلیما لپاره دور نه کړو. ارشد خان له پکار دی چې زر تر زر دا یو فلم ریلیز کړي، او د سره جوړه فلم تور کوټې اختر لپاره یو ښکلی او یو بهترین تیار کړي، ځکه چې مینوال د ارشد خان سره ډیره مینه او محبت کوي، او د هغه د فلمونو سره هم. هدایتکار ارشد خان یو کامیاب او یو ټیلنټډ ډایرکټر دی. د هغه د فلم عجیبه کہانی او عجیبه نومونه، نو دغه شانتې اوس یو ناشنا نوم سره جوړه ډیر زبردست نوم دی، زبردسته کہانی ده. دا ارشد خان له پکار چې په دې داسې ښدو کې چې داسې فلم د بل چاله جوړ کړی هم دی. ارشد خان له پکار دی چې اوس خو مې زړګی شو فلم تیار دی، دا دې زر تر زر ریلیز شي، ځکه چې د غټ اختر نواله اوسه پورې یو فلم هم نوی رانغی. دا ارشد خان له پکار چې زر تر زر دا فلم اوس خو مې زړګی شو ریلیز کړي، او سره جوړه د ورکوټې اختر لپاره تیار کړي، ځکه چې ارشد خان د پښتو د سلیما یو کامیاب ډایرکټر دی. ارشد خان له پکار دی چې داسې سره جوړه نه، چې بل فلم هم د کوټې اختر لپاره تیار کړي چې پښتو انډسټري آبادی، ځکه چې فلمونه ورکوټې اختر نه والا د غټ اختر پورې خو فلمونه جوړ شو، خو د غټ اختر نه بعد اوسه پورې یا یو فلم راغلی یا نه. دا ارشد خان له یا نورو ډایرکټرانو له هم پکار دی چې زر تر زره فلمونه جوړوي، ځکه چې د پښتو انډسټري او د پښتو کوم سلیما مالکان او فلمونه والا هم دي چې هغوی دي دا انډسټري آباد ساتي، پرېږدي دی نه، ځکه چې د پښتو د سلیما کم ډایرکټران دي، کم پروډوسران دي چې هغوی دا انډسټري د دې لپاره ښکلي ښکلي فلمونه او زبردست ټیکه خانې او فلمونه تیاروي. نو بس ارشد خان له پکار دي چې اوس خو مې زړګی شو فلم زر تر زر ریلیز کړي، او سره جوړه د شوټنګ هم شروع کړي. تاسو نو اوس اجازت غواړو. دا الله په امان.